السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مبین افغان پختنه کړي چې په مانزه کې د سورې فاتحه نه ورسته امین په زور ویل کیږي او که ورو ویل کیږي. د نسائی حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قال الامام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا امين فان الملائكه تقول امين وان الامام يقول امين فمن وافق تامينه تامين الملائكه غفر له ما تقدم من ذنبه. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي هدي کله چې امام غیر المغضوب علیهم ولا الضالین اوای نو تاسو امین وای زکه چې فرشتي هم امین وای او امام هم امین وای پس د چا امین چې د فرشتو د امین سره موافق شي نو د هغه مخکینی ګناهونه معاف شي. د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په دې حدیث کې دا لفظ چې فرمایي و ان الامام یقول امین د دینه دا سرګندېږي چې امام امین په پټه وایي. که په جهر سره امام امین ویلی نو مقتدیانو به په خپله د دې معلومات کېده او د دې خبرې د اظهار ضرورت نه و چې امام هم امین وایي. د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د دې حدیث نه مونږ ته دا خبره سرګندېږي چې امین باید په پټه وویل شي. همدارنګه امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت وائل بن حجر رضی الله تعالی عنه په روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه و سلم یو حدیث را نقل کړی. هغه فرمای عن وائل بن حجر رضي الله عنه أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم فلما قرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال آمين وخفض بها صوته. أو دار قطني كرازي چو أخفى بها صوته. نوائل بن حجر نروات دي چدد نبي كريم صلى الله عليه وسلم سر منذك او کله چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین ولستلو نو نبی کریم صلی الله علیه و سلم امین په خفیه اویلو. نو امام طبری رحمه الله فرمایي چې امین بالجهر او امین بسر دواړه ثابت دي، لیکن امین بسر د دی وجنه راجح دی چې د اکثره صحابه و کرامو او تابعینو عمل په دی باندې و. نو حاصل دا چې امین بالجهر ثابت دی د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د احادیثونه، او امین به سر یعنی په پټه باندې ویل هم ثابت دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ویناو او د احادیثونه. خو امام طبری صاحب وایي چې امین به سر د دې وجې نه راجح دی چې دا د اکثرو صحابه و کرامو او د اکثرو تابعینو رحمهم الله عملو. نو اوس که چا امین بالجهر ویلی تاسی با پاغه بانی تاپی نلگوی. زنی ایما د نبی کریم صلی الله علیه و سلم پا هاگو احادیثو بانی عمل که چا التا امین بالجهر راغلی، او امام ابو حنیفه رحمه الله پا هاگو ویناو بانی عمل که چا التا امین بسر راغلی چا امین باورو وی. نو منگ ده امام ابو حنیفه رحمه الله پا مذهبیو، نو منگ با امین پا پتا بانی ویو، او دا زمان پنز بانی راجح او افضل همدا.